ویلکم ٹو کرپٹو کرنسی بائنانس زمونږ نننی ویډیو چې کومه ده د کرپټو کرنسی د بائنانس په اړه ده مونږ به د بائنانس اکاونټ جوړو د ډیرو کسانو کمنټونه او خواهشو چې علی بھائی په دې باندې د غدویمه ویډیو بلکې مونږ ته تاسو مکمل کورس سٹارټ کړي نو مبارک شه تاسو ټولو ته زمونږ چې کوم ده د کرپټو کرنسی او د بائنانس کوم کورس ته سٹارټ شو ټول لاول مخکې به مونږ پیجن اوس بائنانس کرپټو کرنسی بائنانس تاسو پیژندل دي اوس بیا بائنانس ولې زه بائنانس یادومه بائنانس څه شی دی بائنانس یو ایکسچینج دی چې بدی کې به مونږ کوین یعنی بیٹ بی ٹی سی یا بیٹ کوین یا لیٹ کوین یا ڈوچ کوین کم کوین چې دی کم کرپټو کرنسیان دي اب مونږ بدی کې بای کو سیل کو اخلو خرڅو به نو دا یو ایکسچینج دی کدا کسوک به بیٹ گیٹ کی کار کوي کسوک چې کم دی د غرنګ نور داسي ایکسچینجز دي خو به بائنانس ولی پریفر کوم تاسو ته یعنی علی خان ولی په بائنانس کی کار کوي چې نور داسي دي بائنانس د وخت په دنیا کې په نمبر 1 شماريږي یعنی په یو په اول نمبر باندې بائنانس یو داسي ایکسچینج دی چې دی کی د دنیا د ټاپ چې کم کرپټو کرنسی یعنی یا ټاپ چې کم خلک دی بزنس مینان هغه بدی کی اغستل خرڅول کوي بل دا ټرسټډ دی په دې باندې مونږ باور کولای شو چې په بائنانس کې مونږ کمی روپۍ باندې کو کمی پیسې باندې کو نو هغه به زمونږه بالکل محفوظ پرتی وي د دې د دنیا په هر ملک کې د دې یو غونډي یو ټولنه یو کمیونټي چې کله ستاسو دغه پیسې بند شي یا بائنانس کې سم مسله راشي نو تاغه کمیونټي باندې اپیل کولای شي ګورنمنت بالکل ستاسو دغه کیس فایل کوي په دغه باندې د دې بالکل په ټوئیټر اکاونټ وی بائنانس ته کمپلین کولای شي نو یو ټرسټډ پلیټ فارم دی چې ستاسو کمی پیسې بند شي په بائنانس اکاونټ والټ کې کمی پیسې ایک ایزی پیسہ نہ ہوتا تو جمع کہ بینک اکاؤنٹ نہ ہوتا پھر یو ایس ڈی ٹی والے یعنی تو پہ ڈالر والے خو یو ایس ڈی ٹی یو دا یو ایس ٹی یو دا یو ایس ڈی ٹی چکل داتا والے نو داتا صاحب بائنانس کے پیسہ بند شوا دا بتا کل را ویستے شے چکل استاز لو غواڑی خو کا فرض کا بائنانس دا پیسے نہ در کبھی نو دقہ خورا تو ایمہ کنا چی وستاز تا ہر سڑھائے ہوئی چی دا ایکسچینج تلاڈ شے دی بروکر تلاڈ شے دا والے نو ٹرسٹڈ بپا کی کم یو ہوئی نو بائنانس یو ٹرسٹڈ پلیٹ فارم دے یو ایکسچینج چې بدی کی دنیا په زرگاو یعنی مطلب په لکونو خلق پدی کی اغستل خرڅول کوي نو بدی وجه باندې ز بائنانس خبر کوم د غرنګ چې کم دی اوس په مونږ زو د بائنانس اکاونټ به جوړو سٹیپ بای سٹیپ په تاسو طریقه خیمه یو تاسو جیمیل ایمیل په کار دی نور طریقه به ته په دی ویډیو کې خیمه خدا غین مخ کې تاسو دی چینل ته په اول ځل لاغلی نو ځان سره د چینل نم سبسکرایب کړئ او مخ کې زما سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې وسئ چې مونږ د بائنانس اکاونټ جوړ کو او نور خبرې پکې مخکې وکړو راځي زما سره مونږ به راشو ټول نو مخکې خپل ګوګل کروم ته په دې کې تاسو چې کله کم لینک چې لاندې کم تاسو ته دا به کاپی کړئ یعنی کم لینک چې تاسو لمه په ډیسکریپشن کې یا په کمنټ کې درکړی دی دغه به کاپی کړئ او سبا وکړئ را به شي ګوګل ته یا کروم ته دا به تاسو دلته پیسټ کړئ چې څنګه دا پیسټ کړئ نو دلته وګورئ آی اکسپټ او لاندې لیکل وي کنټینیو وذ ګوګل ایا ته ګوګل سره کولاوې یعنی مخکې نه ساسر بده موبایل کې چې کوم آی ډی کولاو شوی جیمیل هغه باندې کته وی چې نه جی د سی یو جیمیل چې پاغه باندې ځل بائنانس اکاونټ جوړوم بائنانس آی ډی اکاونټ جوړوم نو عقد یو شوم زم چې نه جی زما د دې په دی ګوګل کې کولاو شي نو په ګوګل کې زما سره درې جیمیل دي زما پر دوه جوړلې په دې بل هم جوړوم ستاسو ته طریقه خیمه نو بالکل اسانه طریقه راځو په دې کې یو جیمیل سلیکټ کوم ځکه چې الریډی زما سره په دې موبایل کې درې جیمیل اوپن دي همدغه رنګ تاسو هم داسې کار وکړي نو دا به کنفرم کړئ ګوره بالکل اسانه د اس په کې ګران نشته ښه کنفرم به کوي څنګه کنفرم کوي نو دا وګوره زمونږه دا بر اوس ریفرل آی ڈی دا ریفرل آی ڈی با تاسو ته یعنی کم دا ریفرل آی ڈی به اتوماتیک لاله یعنی دا به کنفرم کوي دي کې به اس چینجز نه کوي دا زما ریفرل آی ڈی ده زما په اکاونټ کې چې تاسو سره ریفرل آی ڈی نه تاسو د بائنانس اکاونټ نه شي جوړولې نو دا زما ریفرل آی ڈی ده په دې باندې تاسو ځان له اکاونټ جوړ کړئ نو دا تاسو د دې ځنه ان اکاونټ کریټډ زموږ د بائنانس بل اکاونټ جوړ شو صحیح ده یعنی مطلب تاسو هم په دې طریقه باندې اکاونټ کریټ کړئ او دلته کې وایي وسټ لاګ ان کین یس زغړم چې زما د بائنانس ته هم په دې ځکه کې کولاو شي صحیح ده نو یس کړئ صحیح ده که تاسو وایئ چې نه چې زه به اوس زما بائنانس په ډاونلوډ کوم نو هغه هم کوو ګورئ راځئ نو زموږ چې کوم دی د بائنانس اکاونټ جوړ شو اوس زه وایم چې زه د بائنانس ځان له ډاونلوډ کوم په موبایل کې د دې ایپ ته ښه دا به تاسو په ګوګل کروم کې هم شئ بائنانس تاسو په کروم کې هم شئ په لیپټاپ کې هم کولاوالی شئ او تاسو د دې خپل اپلیکیشن دی په ایپ سٹور کې په پلی سٹور کې که تاسو سره انډراید موبایل وي نو پلی سٹور ته لاړ شئ د بائنانس اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ که تاسو وایئ چې زما سره آی فون دی نو په آی فون کې به تاسو ایپ سٹور ته راشئ دلته بولی کوي بائنانس بر چې کوم دی ایډ دی لاندې د بائنانس بای بیټ کوین سیکیورلی دا به تاسو چې کوم دی څه کوي انسټال کړئ ډاونلوډ کړئ زما سره کې اپډیټ دي نو زه به دلته کې ډاونلوډ کوم تاسو هم ډاونلوډ کړئ د دې مطلب دا رہے چې بائنانس وای بای بیټ کوین سیکیورلی یعنی دا یو سیکیورلی ایپ دی بائنانس یو سیکیور یو ٹرسٹڈ ایکسچینج دی صحیح ده د
د کوین د غستلو د خرڅولو لپاره. دلته زموږ سره بایننس ډاونلوډ شو. اوس به موږ سل وکړو دلته کې براشو. دلته کې زموږ سره بایننس کې چې کوم د لاندې فیچرز دي، نو زه به ساين اپس لاګ ان وم. کم جی میل باندې چې ما بایننس جوړ کړی اقا جی میل به ورکم، نو هغه زما سره دلته په موبایل کې اوپن دی. بیا به کنټینیو وت ګوګل وم او کنټینیو به کوم. نو زما چې کم جی میل هلته ما چې کم بایننس په کم جی میل باندې جوړ کړو باقی به بیا کولاو کوم. نو اوس ګورئ دا زموږ سره چې کوم دی بایننس بیا چې کوم دی زما سره په اپلیکیشن کې اوس کولاو شو. صحیح ده دا به تاسو دری کوي پاس کی مور کوي دا بره وهی کراس. نو دا ما دې سن دری کو اوس زمونږ بایننس بالکل زمونږ کم جی میل ما ور کړو پاغه باندې دار زما سره په موبایل اپلیکیشن کې بایننس اوپن شو. یعنی مونږ دا جوړ پس کی کو په ګوګل کروم کې او دلته اپلیکیشن کې کولاو کو. نو زمونږ بایننس بالکل اکاؤنٹ جوړ شو په اسانه باندې. دلته ډیټیل غواړي خدا ډیټیل دا بس تاسو له بل ویډیو کې دي. بیا کے وای سی وای کے وای سی دې ته ویریفیکیشن وای. دا هم په شناختی کارت په پاسپورټ په ډرایوینګ لایسنس باندې کو. خو فی الحال مونږ د دې فیچرز دی هوم مارکیټ ٹریڈ فیوچرز والیټ دی. نو مونږ په دې فیچرز باندې خبرې کوو. دا ګور زمونږ ان ویریفای دی د بایننس چې کوم یوزر اکاؤنٹ دی زمونږ. نو دا ویریفیکیشن د دې نه دی شوی. پر روان ویډیو کې بس تاسو ته ویریفیکیشن کوم کے وای سی به کوم. دا ګوري ویریفیکیشن لا پاتې دی. نو دا وګوره د دې فیچرز دی پروډکټ دی د دې چې کوم آپشنونه دي طریقې دي. فیوچر ٹریڈ دی پکې، ٹریڈ دی پکې، سپاٹ ٹریڈنگ دی پکې، مارکیټ څه ته وایي، هوم باندې به خبرې کوو. دا ټوټلي خبرې به زه تاسو ته په روانه ویډیو کې خیم. یعنی وزانتي نه خلاصو په آرام آرام سره په دوه ورځو کې به تاسو په دې پریکټس کوئ. نو دا زموږ اکاؤنٹ دی بالکل آی ڈی جوړ شوې ده. یعنی د دې ویریفیکیشن پاتې دی اونلي. نو دا موږ ته ویریفیکیشن وس کې. نو زموږ چې نه چی په روانه ویډیو کې په بل ویډیو کې په پارت 3 کې به تاسو ویریفای آئیڈینٹی کوما. تاسو په خپل شناختی کارت پاسپورٹ پر ڈرائیونگ لائسنس مطلب تاسو پاغه بانی جوړول شي. خپل شناختی کارت چې تاسو سره دی کنه کم سمارٹ کارت پاغه بانی به کو. نو در دی فیچر دی والیٹ تی په والیٹ کې به زموږ بیا ڈائلری څنګه دی تر اچو په دې کې به ٹریڈ څنګه کو دی مطلب دی کې موږ اغستل خرڅول څنګه کو په فیوچر ٹریڈ به څنګه لګو سپاٹ ٹریڈ به څنګه لګو گینر څه ته وای. صحیح ده دای بائنانس یوزر اکاؤنٹ چکم دے زموں گا بالکل شو. دا زل لاگ آؤٹ کوما ختمو ما اس زما سر حق اکاؤنٹ کم چو ویریفائی دے زما دو دری بائنانس اکاؤنٹو ندی دا می تاسو لپا جوڑ کو چی تاسو طریقہ وخم اس یو بل اکاؤنٹ دے حغزت بدی کی بیا کلاو ما کم چی زما سر ویریفائی دے کم چی زما پا شنختی کار پا پاسپورٹ بانی ما ویریفائی کرده دا غیطا با شنن خوی سایی دا شنن خواستا ہوئی چی کل ویریفائی دا پاس کی تی داری کم گوره پا دی که ما $31 انویسٹ کردیم دی دا دینا ما رائز تلیم دی ما پا کی جمع کردیم دی بدی که ما دیر ٹریڈ کردش سلور بیاشتی ما بدی که ٹریڈ کرده دا گوره مخامخ پا کی زما ٹریڈنگ سپاٹ ٹریڈنگ فنڈنگ کیم دی را سرا دل تی که خکاری بتاوست دا مخامخ پا دی که زلگ گیایا ما کارکو ما نو زما سرا بزه این دا ویریفائی ده ان دا شنه نخد مولی دا ویریفیکیشن ویریفائیڈ دا دی ویریفائیڈ سا مطلب دے چید علی خان کرپٹو چکم بائنانس اکاؤنٹ دا ویریفائیڈ دے دا زمان سوک نشیک کولے پا دیگی زمان پیسے پرتی دی پا دیگی زمان ٹریڈ لگو میں ان دا گورے ویریفائیڈ دا ویریفائیڈ سنگا کی کی چی تاو سر با شنختی کارڈ وی پاسپورٹ وی ڈرائیونگ لیسنس وی دا پائی کی او دی دا وی کے وائی سی پا کے وائی سی مزان پوئے کو پر روان ویڈیو کی بتاوستا علی خان کے وائی سی خی او ویریفیکیشن بسنگ کو خپل دا بائنانس اکاؤنٹ بسنگ ویریفائی کو جس سیکیور شنو انتظار کوئی در روان ویڈیو دیر مننا.